زه اوس په پی سی بي کې چیرمن وې که چېرته کې ما چا چاپلوسي کولې یا مې خپله منماني کولې. شاهد خان افریدي په یو انټرویو کې یو بیان کې دغه خبره واضحه کړې ده. په هغه کې تپوس داسې قسم شوی دی چې یاره لکه شاهین شاه افریدي ته ډېر زیات د هغې په فیور کې ځې او د هغې د حق دپاره اواز وچې ته چې یاره مطلب کپتان نه و چینج کول پکار، کپتان یې ولې چینج کو دا او هغه. نو هغه دا خبره په خپله باندې کړې ده چې ما په خپله باندې ضمیر ملامته کوي په دې خبره باندې چې زه د پاکستان د کرکټ د کپټنسۍ حوالې سره د خپل کس دپاره د هغې حق غواړم چې یاره مطلب دا کپتاني دله ورکول پکار و یا شاهین له دا کپتاني ورکول پکار و، شاهین د کپتانۍ نه نو لرې کول پکار. نو ما په خپله باندې ضمیر دا ملامته کوي چې یاره زه د خپل کس دپاره د دې خبرې غوښتنه وکړم یا د خپل کس دپاره زه دا وغواړم چې یاره کپتان دا کول پکار و. ځکه چې ما په دې خبره باندې زه په خپله باندې ډېر زیات بدې ښکارم او ما په خپله باندې د خپل ځان ملامته کوي چې کله زه داسې قسم خبره کوم د خپل کس دپاره غوښتنه کوم. یو دا خبره کړې، بلې دا خبره شاهد خان افریدي په دې انټرویو کې کړې ده چې یاره ډېر د مخکې نه تقریبا د شپږو پنځو میاشتو نه زه په دې خبره باندې لګیا یم او دا خبره ما پرایم منسټر ته هم کړې وه چې کپتان دی محمد رضوان کی، محمد رضوان ته کپتانی ورکول پکار دی، بابر اعظم ډایرکټ د کپتانی نه دی لري کول پکار، هغه ساتل پکار دی په څه کې په ټیسټ کرکټ کې هغه ساتل پکار دی چې هغه د کپټنسي کنټینیو کې او کنټینیو وساتي. خو د وایټ بال کپټنسي چې کومه دا ورکول پکار دی چاته محمد رضوان ته. نو مطلب د څلورو پنځو میاشتو نه زه دا خبره کوم او ما به دا خبره کوله. ما خو د محمد رضوان په فیور کې دا خبره کړې نه چې د شاهین شاه افریدي په فیور کې. همیشه لپاره د پاکستان د ټیم د بهترۍ سوچ مې کړی دی او د هغې لپاره لګیا یم. بهرحال دغه شاهد خان افریدي یو بیان و په هغه کې ډېر زیاتې کلیر او واضحه خبرې هغې کړي. ستاسو خپله سره د دې حوالې سره انشاءالله ملاویږو ویډیو کې. تر هغه د مال راکړي اجازت. د الله په امان.